खुशाली न पे जन्म ज़दा फरियाद मल गरे माहु टोल उमर खुशालो पसे अरमान कड़े दे माहु पहर कदम तवान कड़े दे नुकसान हो रही खैर कम दिशेरिया बरकली नामदारे ब्यार उचत शिवे दे ब्याद शामिला तो पटाल जांगी वली खान जी बेला पूरा नहीं दिपोई शिवे सा नहीं दिपोई शिवे का ना तक हो चुतु चुट टूपुना वखी जवर जम जान सरा कसान बोजमा ओम नने फैसला कोमा शाबाश शिरिया शाबाश सलमान ते जान तो गोरा था जान सुमरा बदल कुछ तलवेश भी हों थोड़ो सो कोई न छे तो मागा सलमान ये छिपा बुड़क वाले बाहर और रजमों करा रात ले और लुबे बदे का वाले मशाल आखा वक्त बेलो बेगमा बेफिक्र जवन नो उस दिर फसे कम बची जाड़ी सलमान खो बस यो ते और यो थ्रोर बीबी दा ता जवन से देर ज्याद सीरियस आगाश्ते दे आओ मशाल ما جوان تا دیر دا غم پا نظر کتلی دیب زا کلا کلا خپلوم پا دیگه غور کوم سلمان جوان دومره گران ندی پلیز لوگونده گی آسان کن جنزر خان پا مخ که خپل خوخا خپل اخیار نا ایچ شریم نا آقا وقت آقا دوران دیر شو خانده جی دوران تیر شوی دی و انگار اسم زما پزله که تازه لی شمشیر خانه खबर नहीं है गुल मामत करो समझ गड़ा वाला सुने चूली उठूल कुसे पता माशा वा ओए खल को और पसे समय खबर कोले हरियो अंदाम मिसी जी सहर मा खा मिसी जी हरे ते मिने और कलमी खुदाया मुदा मिसी जी माँ पे दोख को पशे बोशे बो बारान कड़े दे पहर कदम तवान कड़े दे ओ वकार तो देर फजूली है खां सो था पसे घर से मुझे चर्ता रुके आओ ना यार जरूर रुके माँ खा खां बस पल मूड में खराब हुआ सब मख्ती न बोरियम ते जमा पर खबर चर्ता को जो कुछ खबर शुरू कम न ते कट के जब दे खबरो न पोएगा अलवेश बिबिश अलवेश वाले बच्चे नफरत ते जमादा गसन ने तरूर बीबी चाचे तख पकड़े और चाचे दखांदा था फैसला गौर जोलेदा बहराम खान बच्चे अगमा गौर जोलेदे दाह बेली बरुनम वदानवा ननम वदान था और शबाबम वदाने खान काका दहर सस्ता बरकत थी जी दहर साबाद थी त्रुर बीबी हर साबाद थे खुस्ता जलो स्ता सुन चो वदान न दे नबाराम खाना जमाजरा बाद दे जमाजरा सका बाद दे
چما د بل چا پشان پیننگی نه د کړي پننګ جندم او پننګ بمرم زه تم بچی شیر دل خان پا ویلې کې پننګ ویز دی نشته بچی تمه د زړه را تیرې چې نن دې کړلې بارم خان مې خوښ چې ما سره څنګ په څنګ ولاړ دی خان دادا موږ به تا سره ولې نه ودرېږو موږ ننګ ناموس او غیرت تا هر څه ستاسو نه زده کړي دي زما په تا پوره باور دی بچې چې ته به ما شرم نه مخ تور نه کړې بارم خان به داسې ولې کوي خان کاکا آخو د دې حویلې ښایست دی زموږ د سترګو تور دی ضروری ضرور سے مسالہ دا ہر ہر ڈاکٹر سر مشورہ کول ضروری دی سجت نشتا بچی سجت نشتا اجت بری نشتا بارام ٹھیک بھائی بچی تو سبا ڈاکٹر نبخ والا ہو And here you go, you'll enjoy that. Will Pereira almost joining us here in the commentary box. He smashed that down the ground. Who's Nishigatale Baba? He's gone for the aerial route and moved it. Gente da game par nazar gura numra serious e makhla Pereira's back in chair baba di mun charam khushali na ra oh this is high and oh my god za bello bakara da cricket da bimare na chakhlashi nu maria manti le da suti o saha ما وازه خواستیم نن بوریم سبا به اوسم زکه چه هلته لاړ شو نو بیا به نایاب هم نور بور کړي وا کله د نایاب په سوري پسې ګرځي او کله د نایاب د سوري نه تختي عجیبه ده عجیبه هغه ده خو ماما نایاب ما نه کله کله د خپلې فیملې باره کې تپوس کوي او ما ته دا وایي چې ما د خپلې فیملې ستوري وکړه وا ساده سړیا خو د ترور لور دی دا کنه ساده روغ ورشته او ستوري ورته وکا ابا مطمئن شي بابا ما ته د نوشیر انکل ستوري لګ ډیره معلومه ده خو زه دا وایم بابا چې تاسو ما ته نن تغیر ټول ستوري وکړي ماما تاسو هم ما ساده روغ ورشته او ستوري ورته وکړه خلق ماتم خان بس یو
خان راجی مونکو غلامه کشون تیرو زان تخان ویو کدا تا پزے زوم نو مشر خان سو خو افسوس ہا زمانہ رضا پر کار بکری بابا تا ہڈی نے تو خوشالے خبر ادا ڈیر ڈیر دی مبارک شاہ بابا نوشیر ڈیر ڈیر دی مبارک شاہ سا محنت تو پزے را سکے بس کا کنا مڑے نوشیف صرف نایاب سا نہ دب زما مطلب تے چی لگ خپل جان تم گورے آو مریم زپوش بابا تاسو پخپلو کی خپ ہوئی گئے او ماتے حس نوائے تے دی ٹولو خبرو سم مطلب شو हेच मतलब निशनायाब पल कार सरकार साता और पल औकात क्यों सेगा مادری زما سر دپلار سو رہے انہیں لی دو نمی دپلار دگے کی تام نصیب شو نہ پسر لاس طبیعت میں نن ڈیر گڑبڑ دے خزے لکچی دازڑا رہنا چاپ موٹی کی نہیں بولی
تاسی تاسی سره خو زمام دی سره مې وای چې مرغ شوی پر راته لګی دی او چرته لارې والوتی چرته الوزی بارام کینه دلته زمونږ سه واک اختیار نشته نو خزی خو لا پرېږده خو تاسو سره خو تاسو سره خو خوله نشي پرانیستلی هر څه کولی شو خزی خو څه د دنیا ننګ او شرم اوس هم د ځان نه په خپله ژبه پرې کړې ده کله کله دا سوچ کوم چې ستا د رول غوندې چرته لارې تللی وې رور مې ډېر ښه کړي دي چې د دې کتخانې نه تللی وې خپل ژوند خو به په خپله خوښه تېری که نه خدایه هغه وخت به هم راشي چې به په خپله خوښه خپل ژوند تېر کړو خپل ژوند تېر کړو پلا خوخه صرف د خان دا جی دا د خپلې خوخې د انجام نه خو خبرې که نه چنګریز خان ته ګورم په چنګریز مې زړه ډېر دردېږي خو خوله مې ګونګه ده چنګریز بغاوت وکړو خو ناکام بغاوت چوی مازغه مشلیگی نوره دا خبری نشم آوری دی نشم آوری دی دست خبری بس دا زمون دا جوند خبری دی محتاجی مزرور نوی را لپنجی خاخی کری دی زمون پا قسمت کی ایس خوشحالی نشتا زمون پا دیکور کی اړ خوشحالي نه راځي ته بیرم خان پلاره ته بیرم خان لا واده نه جوړو چې چېرته تا میرا زړه م خوشحاله شي لږ ودرېږه دا یو خو لا سبق هم پاتې دی نو سبق دې وایي که نه سبق مې چامنې کړې دی بس په دې خبره فیصله شوه بام بام کوا دا فیصله ستا دا ما خبری دیسا فیصله خو دا خان دا جی دا نو خان کاکا سرم تا پا خبرو خبرو که خبر روا جوا کنا پا خبرو خبرو که ورتو وایا کنا آه زب زه د موقع په تلاش کې یم نوشیر زه دا وخت نه ډېره یېرېږم چې ته د دې هر څه الزام زما په سر را نشي مریم ستا هېڅ قصور نشته او بیا ته وګوره که نه ټول عمر ستا هر الزام ما په خپل سر اخیستی دی انسان په یو حال نه داسې خو به نه که نه چې چېرته د ژوند په یو مقام ته ما د دې هر څه ذمهوار وګڼې نه مریم خپلو رشتو سره جنګ زما خپل جنګ دی د زد او د انا جنګ ته پړکې وسوسې مه راوله وسوسې څنګه مه راوله زما خو ټول ژوند اوس وسوسې دي زما خو د زړه قرار روک دی اوس خو بس هم تشې وسوسې پاتې دي مریم ژوند ته په شا مه ګوره اوس خو زمانې تېرې شوې خو بیا هغسې حالات جوړ نه شي بیا څوک څه فیصله ونه کړي بیا زه ته مجبوره نه شي بس که مریم بس دا خبرې پرېږده اوس په هغه هر څه بیا نه کېږي رښتیا تا له یقین ولې نه راځي ښځه ټیک ده
خوی تو خب ما سره ای که نه زبا چرت زم سخم تا سره ام کاجی تاسو د ژوند بدلولو اړو کوششونه کوي مارم خانم د محبت ژوند خوب د پرخ احساس کې دی ګل وږمه ده چې یو ځل وران شي بیا هېڅکله نه ودانېږي نو کاجی دا ژوند به هم دغسې تېرېږي مطلب دا چې محبت د بربادۍ نوم دی نه محبت محبت دی نه بربادی او نه آبادی محبت خو یو نویاد غونته احساس دی بربادی خوب د انسان ظلم جبر او ضد دی کاجی زه چې تاسو ته ګورم که نه نو څه خو ویم چې محبت بربادی ده غم دی درد دی نور هیڅ نه خوب درد او غم او په محبت کې یخ یخ سوځېدل بارام خانم دا د محبت شان دی او ته دې ته طبیعي وې همدغه یو څو سیزونه دي چې په دې باندې زما ژوند برباد دی کاجی نیم خبر چې آبادی ده که بربادی خو بس زه دا غواړم چې تاسو بیا خپل نارمل ژوند ته راشئ بارام خانه زمانې تېرې شوې زه ډېر لره راغلی یم او بیا د محبت په لارو کې واپسي نشته خو بارام خانه ته په دې خبرو نه پوهېږې راځه راځه چې ځو تب هیڅ فکر مه کوه بس خوشحاله اوسه خوشحاله خان دادا زه خوشحاله یم تاسو زما غم مه کوئ الله دې خوشحاله ساته بچی خان دادا خان دادا تاسو طبیعت ها بچی بس سارا سے می پدے رب بس بوج بوج ہونتے دے گورے خان دادا تاسو گرز ہم نہ کنا اور ڈاکٹر تاسو تویلی دی چھے خر ڈیر ڈیر گرزا شابی پاسے رازی چیزو چمن کی لگو گرزو رازے رازی شاب پاسے پاسے یہ رب بچی ڈیر زورا ہو رہے تاسو نوسا ہم کنا خان دادا رازی خان دادا اگر باردو نه یه هوا ده دستو دن نه ناز دیگه بارم بارم موسم خده که نخانده نه بگورا Thank you.
نو دا وټوله کیسه مش نایاب تانه دارې د چې سپوزیشنو بیا پرېږ دی نه ولې وې پرېږدم پر تانه دار دي چاته وې جاسوسی خو کې کنه فام چې انکل اونټ ته داو نه وې چې دا هر سره تا وقار ویلې دي ویم باورتا سمبد کی نه نه ګوره دا غزبونه کې تا خو د محبت او ته نفرت کیسه ووره تا او زما د محبت کیسه ته د محبت کیسه ځان سره سنبال کی ته خا نایب دستا زړه دی او کو کانه زما د پیکچ مینا پتاړو اثر نه کی زبته ټول خبر اور یقین نه ساتم ته هر سما ته گپ کاری مینا محبت کاش چې زما د درستا وې د تاته باندې مینی حقیقت معلوم شي وې وای وای بس فلمی ڈائلاگ تے مت جوڑا وا دا مینا دا کا مصیبت خاندہ جی ظلم و سنگ دے خلے خاندہ دا تا سو سر پر آمو کے چھے طبیعتم بالکل ٹک شی شیر دل رامونا نا پیجنی بارہاں بچے طبیعت نوز خدی خواه خان کاکا خانده دا خان کاکا خانده جی تو که برا ازر خودی خدی کنا شمشیرا زما زما آقا باغیان زما نوشیر زما زما جنگریز سشو زما باغیان سشو زما باغیان خاندہ جی خاندہ جی طبیعت خوب خود ہی کنا خاندہ جی کنا کمان خبر کا او ممی تاسو بابا تاسو د کلی د خان زوی تاسو ممی په خو خرشته کړي وا او بیا کلی کی تاسو چې غړ او شوا نایاب نایاب بابا تاسو بیا کلی همیش د پاره پرې خو چې بیا کله ز پیدا شوم نو تاسو کلی ته لاړې او بیا تاسو چې غړ او شوا بچه دا هر ستا ته چا واره کنه بابا بابا ستاسو دا خیال و چې تاسو بابا با تاسو معاف کی خو بابا بیا کلی کې ستاسو بلوا دو شو ستاسو د مرزه خلاف بس کنایا بس که چپ دا د تیر وختونو هیر شوی کیسې دي نور مهایا چپشا دا بچه دا هر سرشتی هدی خان دا جیز ما پا زبرسته و دو کو آسی پا همه ده که من کم بابا دی پابندی و چه زب بحر میشم رد لی نوشیر بسی دا قصه ختم که دفن ای که دفن بیا پس چل ما زان دا حویلی نرویستو او خار تراغم نو بابا زما بلا مور همشتا زمانی تیری شوی
صدا خان دا عزت او سب زمالا پروائی او هر سے تباہ شو هر سے تباہ کر مداتیا دو دو لتنا تیلے لالا تینگا ترت کی دادا واندے تپی توی پی نتوی تنا تتا گیا ستا منصوبے رچانا کمی دیسا آو تنا یار خودی غد کی تو پا اتمنی کی تا تولی دا دا دی تیلا تول پتا لے تپی توی پی نتوی تنا تا مالے تم تیلی لالا تا مالے تم ویا تنا تیلی لالا تلتا تلی وی برکلی تا تلیو ما دا خان سے سوال جواب آگے لاتا لیو او تیلی لالا غولی دلی دی استاد پی تل دے بلے بمتم دا تلو نو تایا تانا تی پی توی پی نتوی تانا تتا گیا تتا گیا اسونا نالو نوالو چندخم پا پیو چا تکڑے وی تیلی لالا تا دی دوری ما تو ویلو زی زی مڑا چرت خواری مزدوری کوای نور چلو نمزدہ کوای خان خوی کنا زیخ پل کار کوای خوار شو دتاو گورا د شری چمچے تا تے دا مالا دئی بتوے ما تا معلوم دیتا نا وی رکھے کا مڑا ہوتا نا ہوتا نا پوتے تیری شوی تا تم را ہر سور کیوں شو تاہی نہ پسپم تاہی نہ پسپم کلے کی گی کمو دے تیری شی او کا عمرنا او اوبا پدان نہ دی لے میرا تا جی تا پھر اپ لارا تو پکی سوی سوا سو گیا ما خبر خود خان دا جی دز لگا اگر که هر سو گی خوزره بیام دا وقی بی حسینا حسینا که کاجی تا سونه بی نیرتا جی ستا خیال نو چی خان دا جی دا بے ہوشے پا حالت کی ممداغ نو مغستو نبیا زور پس خبر کوم دا مرگ دا جون اس پتن دی اوکے خان دا جی دا زر بیمار دی ناغبو منی اغبر اشی جوارگل زد بیلاد ملگرے خوشحالی نا پی جنم زد فریاد ملگرے ما خود طول عمر خوشحالو پس ارمان کڑے دے ما خود پا ہر قدم تاوان کڑے دے خوشحالی نہ پی جنم زد فریاد مل گرے ما خود طول عمر خوشحالو پس ارمان کڑے دے ما خود پا ہر قدم تاوان کڑے دے।